د چا په غم کې مې په ویخه ټوله شپه تېره کړه. دوی په ما باندې ګوا د اسمان ستوري، او زه به څه وکړم ګیله د پردو خلکو، ما ته خپل خلک د شک په نظر ګوري. او غزل دی چې نیتونه چې صفا شي عینتې نه جوړېږي، نیتونه چې صفا شي عینتې نه جوړېږي، غرور چې د چا مات شي نو لمبتې نه جوړېږي. او یا زه حد لیونی یم یا مې فکر مصور دی، یا زه حد لیونی یم یا مې فکر مصور دی، چې کوم یو درد راسپړم هغه ته نه جوړېږي. او چینار که بې میوې دی زما خوښ دی حیادار دی، چینار که بې میوې دی زما خوښ دی حیادار دی، اکثر د بې پردې کور دروازه ته نه جوړېږي. او حیران یم په دروغو هر سړی را نزارېږي، حیران یم په دروغو هر سړی را نزارېږي، چې حق خبره وکړم نو فتنه ته نه جوړېږي. او یو تی لیونیا دا شعر تاسو ته ډالۍ وي، چې یو تی لیونیا ستا لفظونه چې لټومه، یو تی لیونیا ستا لفظونه چې لټومه، د امن محبت خوږه قصه ته نه جوړېږي. او حسرته کله کله خاموشي انسان لخوي، حسرته کله کله خاموشي انسان لخوي، حسرته خوله دې بنده که لانجه ته نه جوړېږي. ساقي ساقي د برداشت نه یم کوه پام زغملی نشم، ساقي د برداشت نه یم کوه پام زغملی نشم، یو دوه غوټه تیراګه پوره جام زغملی نشم. او په ما باندې دې ولګي بې شمېره تهمتونه، په هغه لیونۍ باندې الزام زغملی نشم. او غزل دی چې ستا د انکاره بغاوت پیدا شو، ستا د انکاره بغاوت پیدا شو، د محبته مې نفرت پیدا شو، اوس مې د هیڅ چا سره زړه نه لګي، په ما کې داسې یو عادت پیدا شو. اوس مې د هیڅ چا سره زړه نه لګي، په ما کې داسې یو عادت پیدا شو، خلکو انسان ته هم سجدې شروع کړي، خلکو انسان ته هم سجدې شروع کړي، دا پکې بل شان عبادت پیدا شو. پښتنو بل قتل روا شو درته، بل دا وګیر د نبوت پیدا شو، پښتنو بل قتل روا شو درته، بل دا وګیر د نبوت پیدا شو. او حسرت له هغې هر یو درد ولیده چې تا سره یې محبت پیدا شو. او ستا حسن د دنیا په سر تاویږي را تاویږي، ستا حسن د دنیا په سر تاویږي را تاویږي، اجل جوړ شو زما په سر تاویږي را تاویږي. په دې ګرد نړۍ کې دوی له بل ځای چرته نشته، لمبې د پښتونخوا په سر تاویږي را تاویږي. ستا حسن د دنیا په سر تاویږي را تاویږي، اجل جوړ شو زما په سر تاویږي را تاویږي. او په دې ګرد نړۍ کې دوی له بل ځای چرته نشته، لمبې د پښتونخوا په سر تاویږي را تاویږي. او دغه یو غزل دی چې هغه ولنډه که اوږده رانه بېخېره شوه، هغه ولنډه که اوږده رانه بېخېره شوه، چرته چې تلم هغه کوڅه رانه بېخېره شوه. او چې تا را وغواړم تاله پرې بلنه درکم، سترګو کې هغه اشاره رانه بېخېره شوه. چې تا را وغواړم تاله پرې بلنه درکم، سترګو کې هغه اشاره رانه بېخېره شوه. وخت زورور دی پر هرونه داسې ورولي چې د دردېدلي ژوند قیصه رانه بېخېره شوه. وخت زورور دی پر هرونه داسې ورولي چې د دردېدلي ژوند قیصه رانه بېخېره شوه. او ستا لمدې زلفې سڼ وهل او زما دا کیفیت، ستا لمدې زلفې سڼ وهل او زما دا کیفیت، هغه د مس باران چپه رانه بېخېره شوه. او غږ یې کوو راته خو خوا کې یو چاته ویل، غږ یې کوو راته خو خوا کې یو چاته ویل، ګوره د دې هلک نامه رانه بېخېره شوه. مانه یې غوښتې وه د سترګو د سینګار، مانه یې غوښتې وه د سترګو د سینګار دپاره، ښار نه راتلم هغې ویل ما د حسرت یوه قطه ویله، خو مړې پرېږدې درازه رانه بېخېره شوه. سترګو له مې نم غاړه غټۍ راځي، او غم دې راله سم غاړه غټۍ راځي. سترګو له مې نم غاړه غټۍ راځي، غم دې راله سم غاړه غټۍ راځي. او سخته کې یو قسم خواله نه راځي، راته کې ټول چم غاړه غټۍ راځي. خود به پرې رقیب ورباندې اور اخلي، خود به پرې رقیب ورباندې اور اخلي، ماله چې سنم غاړه غټۍ راځي. اوس مې له هر درد سره رشته وکړه، اوس مې له هر درد سره رشته وکړه، اوس هر یو ستم غاړه غټۍ راځي. او پرېږده چې په غېږ کې یې لږ وزورم، پرېږده چې په غېږ کې یې لږ وزورم،
پریک دا کدی غم غاړه غټای راځي او سمیرا تزان حسرت اوه سمیرا تزان حسرت اوه نن چې تنمرم غاړه غټای راځي.